اسلامي امارت وایي که ټرمپ د تجهیزاتو اخیستو هڅه وکړي بیرته به په همدو وسلو ورسره مقابله وکړي. سلامونه، وخت مو په خیر. پام وکړئ د غږ نیوز یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ په خپلې وروستۍ وینا کې یو ځل بیا د افغانستان موضوع هم یاده کړه، خو هغه یوازې پاتې شوي امریکایي وسلو ته اشاره وکړه او څو ځلې د غوسې پارېدلو ټکي تکرار کړل. نوموړي وویل که طالبان له موږ پیسې غواړي نو باید په مقابل کې زموږ وسلې او نظامي وسایط هم بیرته راکړي. نوموړی وایي هر کله چې ګورم طالبان د نظامي پریډ پر مهال زموږ وسلې او نظامي وسایط نندارې ته وړاندې کوي نو غوسه مې راپارېږي. هغوی زموږ پاتې وسلې او تجهیزات پلوري. په ورته مهال نوموړي وویل د امریکا پخواني حکومت د بایډن ادارې طالبانو ته میلیاردونه ډالر ورکول، خو نوموړی نور دغو پیسو ورکړې ته حاضر نه دی. په ورته مهال ټرمپ اوکراین ته د ورکړې شویو میلیاردونو ډالرو مرسته یادونه هم وکړه چې د بایډن ادارې له لوري د نظامي مرستو په نوم ورکړل شوي دي. ټرمپ وویل اوکراین باید د دغو ترلاسه کړو مرستو په بدل کې موږ ته خپل قیمتي معدنیات راکړي. اسلامي امارت تر اوسه د ټرمپ د تازه څرګندونو په اړه څه نه دي ویلي، خو پخوا یې څو ځله ویلي امریکایي وسلې او تجهیزات ورته غنیمت پاتې دي او که ټرمپ یې د اخیستو هڅه وکړي نو بیرته به په همدې وسلو ورسره مقابله وکړي.